یتینیس خریده بولسن صبح ها زندگی برنامه سنه دوامگه خوش گرفتید تشکر می کنم از تمامی شما بیننده های عزیز که تا لحظه با ما هستین و ما را همراهی کردین خدا کنه که تا ساعت ده با ما باشین و از داشته های جالب دیگه که تقدیم شما عزیزان میکنیم لذت ببرین حضرت محمد صلی الله علیه و سلام پیامبر بزرگ اسلام میفرمایند که شما را سفارش میکنم بر راستگویی که با نیکوکاری همراه است و هر دو بهشتند و شما را منع میکنم از دروغگویی که با بدکاری همراه است و هر دو جهنمند موضوع امروز ما هم در رابطه بر راستگویی است ای که راستگویی چه هست چه آثار مفید میتواند در زندگی ما داشته باشه و چطور میتونیم که شخص دروغگو را از راستگو تفریق بکنیم موارد هست که امروز میخواهیم با استاد محترم که در این بخش مهمان ما هستند آقای نجیب الله زازای استاد پهنتون صحبت بکنیم خوش آمدین استاد صحبتتون بخیر مرنکم جونده و سلام علیکم خیلی استاد ستاسو کرمندانو ته او لیدن کو تحلیل جوری و سخ... او او خوشاله سفر نیک پیل کړی بسیار تشکر شما زنده و سلامت باشین خوشحال هستیم از اینکه شما را امروز در صبح و زندگی داریم شکار. در ابتدا قبل از اینکه بالای آثار و با تاثیرات خوب راستگویی در زندگی فردی صحبت بکنین خوب تعریف از تعریف داشته باشین از راستگویی که راستگویی چی هست من نه کوم او دی ویل د نیکو اخلاق او خو خو یونس هي هغه سوچ چې هر سوچ رښتیا وي هغه د عزت هونوي او خلک کقدر عزت کوي او په حیرت کې د ثواب مستحق ګرځي سوچ درو وي هغه تل ناکام وي او هیڅوک عزت نکوي خپل ول یو خپل درد شله سور کوي او زموږ تاسې به ترخی ته یو درخته وي کو مالته او درو وي د انسان روټه هم ضرورت یعنی zarar سوی هغه سوچ درو وي هغه یعنی مختلفه مشکل سره مخ کیږي لکه ډاکټره نوایې څوک مثلا درو هوایي کا ظاهرا هغه کې مثلا د هر کس ګټه همي او هغه رښتیا ته ضرورت یعنی زړه رسوي مثلا هغه تشویش کوي چې ما سم دا خبره زکوم درو وایم د زما په سر اړتیا نشي <تصفح> تنشوش کوي تنشوش لکهبلغه ته فشار پیدا کیږي او مختلف مشکلات سره مخ کیږي زه متاسبې شم ته رښتيو وایو کتو رښتيو وایي هغه خپل وجدان ته ملامت نوي قصودرو وایي هغه خپل وجدان ته ملامت وي یلکه مشران یو متل کوي چې دروغ مزل لند ده په حقیقت قصودرو وایي هغه زړه اختیږي زه متاسبې شم ته رښتيو وایي چې متاسې ورستم رښتکی وي ول اولن رښتیا نه وایي ام درکمت عبد الله بن عمر سره روایت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې هر څوک درو وای داغه څخه در رحمت ملائکه یومیل 15 لریزي زکه چې هغه بعد د هغه سره حبت به احساسوي او د همدې عمله یعنی اني حب څخه د رحمت ملائکه یومیل 15 سره لریزي یعنی ام درکمت رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسه صدور کار کاوي او تاسه به حصکل ناکام نشي تلبو كميابه تلب سلوري وسي او هم بده دغه دنيا फायदा ولري هم بده دغه دنيا फायदा ولري انا کوم شاندي اول تاسه به چ رختيو وي رختم علي ولري يعني خبرو کې رختيو وي او درختيو در حل کوملتياوک دويم د چ تاسه به چ حلال رز و ګټي رز و ګټي يعني حلاله ګټوکه او دريام د چ تاسې باید چې هغه چا ملته وکه چې هغه رښتیا ویون کوي یعنې رښتیا وي او زمونږ یو بل <سؤال> داسې تاسې باید چې امانت وساتې امانت کې خیانت ونه کوي او بلد چې دروغ وویل <سؤال> هلق چې څو دروغ وایي هغه تل ناکام وي او ام داسې یعنی مختلف لامل لري یعنی روغتیا ته ضرر رسوي چې اسلام وایي چې دا کار مه کوه بیا یې چې وایي نه که نه اسلام زموږ تاسې فایدې وایي که نه بیا موږ او مورد بسیار مهم شما اشاره کردین از جمله ای که بسیار جالب بود کسایی که دروغگو هستند و راستی را پیش خود نساختن در زندگی حتی میتونن بر صحتشان هم مضر تمام شوه و دیگه کلا همو تشویشا و عذاب وجدانه که خودشان ممکن داشته باشن ای آیسایس تا با مرور زمان سبب میشه که به صحت فرد هم مضر تمام شود بله. اما استاد بیاین در رابطه با تاثیرات اجتماعی راستگویی صحبت بکنین کسایی که راستگو هستند در زندگی اجتماعیشان چقدر میتونه اونا را کمک بکنند تا با موفقیت برسن و بالاخره از چه جایگاه اجتماعی برخوردار خواهند شد ام... درخه سوچ ریختیا وای ملتی ملتیا هر سو کوی او رښتیا ویونکي الله جل جلاله خو خوخيږي هر څوکي خوخوي هر څوکي عزت کوي کسوک دروغ وای هغه څوک عزت نه کوي لکه منافق انسان د دروشن سره بجم دل کیږي اول خبرو کی دروغ وای ډورا منافق چې وی هغه دروغ وای دري دویم د در چ امانت کی خیانت کوي سعید یعنی دروغ وای امانت کی خیانت کوي یعنی د خپل یو نه خه د چاله د منافق ته کغهړه چې منافق نو و سیږي او منافق نه وای او تل رختیاوي او درښتيو خلکو ملتیاوکه مثلا زه یو مثال در کوم زه تا نن وایم چې صحا د زو یو ځایک میټینګ لر وګور او سبا ته ل دری بجې مثال فارګزامپل دری بجې رتوم او دری بجې نه درزم <applause> زه بیا ځان سره فکر کوم چې زه یو بهانه کوم او د سر زنه ګورم یو کنیٹ ورکم <applause> او بهانه چې زه کومه هغه دروغ شول او د دروغ وایې مې او د هک چي مسمن زما سره د احساس وی چې د دروغ وای د منافق یو نه ده زه به هیڅ کله دروغ نه وایم فارګزامپل د یو کلام د تاته تا درکوم هه mm -hmm. سو وخت تیر شول او دا کلام تاسو سره ده او دا کلام تاسو خوښ شو او نه واړې چې ماته او پس راکې او بیا وایې چې مسمن دا کلام مات شو یا خراب شې نه ورکه شو اها د تا خیانت وکړو صحیحه او خلک د متاسف خیانات نو وساتی او د خپلو قسم د منافقنو یو نه خه د هم ده او زمو متاسبه چې ترې اختی او یو ډېر اختیو خلک ملتي او کو او درو مختلفه ملل رځ خلک درو وای فار ایگزامپل ميرمن خپل مرګل ته هم درو وای زنه وخت یغوسین زان وژغوري خا درو وای پ سو زاینو کې جایز دي چې انسان درو وای مشکل نشته باید چې درو وای سو زاینو کې درې زاینه دي اول پیو جن میدان کې غاړي دوښمن ته ماته ورکې کاته ته ا دروغ یعنی پوسته ته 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 ماته ورکول هیڅ دروغ وایي کوم مشکل نشته په جن میدان کې دویم په هغه ځکه دروغ جایز دي چې دوه مسلمانانو مثال جنګ کړي جنجالي کړي غاړي د مسلمانانو ترمن جوړه کوي ا مشکل حل کوي هغه ځکه ته دروغ وایي مثلا احمد علي احمد علي سره جنجال راغلو جنګیو کو غاړه د وترمات جوړه کوي تراش الیته وای د احمد صفات او کزان چې مثلا احمد چلیډر انسان دی او زما باندې ډېر ګراند دی بیاش الیته احمد باره کې معلومات ورکې د وترماس خپل منس کې بې نزياتیږي او بیرته یعنی هغه کینه لمن دزي که مثلا دا د وت به ورستم ستا په هک لپوشن مثلا د قسمه دروغ ویلو هغه لستا سره نورې من نزياتیږي دا دروغ نه دی او بل کوم ځای کې جایز دی دروغ هاون کول شي خپل خاصه دروغ وي کوم وخت کې هغه لوکه چې تقارل چې خپل خزره اسلای کوي نیک لری طلب ربول که ته دروغ هم وي کوم مشکل نشته دي خزنه خلک دي په مختلف ځای کې درو وای لکه یو انسان دی درو وای د پیسو لپاره غرش پیسي وګټي پیسي لستر اوړي هغه تمته سي جدا وای او حیرت خور وای لکه تاسو بزر کړي دلی یو کسته خیراتولوي مختلف بهاني کوي دروغ وای چې مثلا اخرات د پیسو لستر اوړي آها دقیقا پس چه خوب است که ما کوشش بکنیم اولا که هیچگاه دروغ نگوییم همیشه راستی را پیش خود بسازیم و در کنار این هم اگر گاه مجبور شدیم که دروغ بگوییم از سه طریقه یا سه جایی که استاد محترم اشاره کردن بر ما فقط در این سه مورد ما میتونیم استفاده بکنیم و هم در صورت که یک مشکل بسیار بزرگ باشه و موارد مشخص شده که استاد لحظات پیش هم اشاره کردن خب حالا استاد خواهیم نظرتان را داشته باشم در رابطه با اینکه داشتن راستگویی و داشت داشتن اعتماد بشتر در بین اعضای خانواده چقدر میتونه اونا رو کمک بکنه تو ای که یک زندگی خوبتر و مسالمت‌آمیز داشته باشن بسیار کوتا اگر بر ما بگوین فقط یک لقطه وخت مثلا غاړه چې یو یو اعتماد ولر یو باور ولر پیو کورنه کې یو ټولنه کې بهتر اخته وای لکه مثال درکو یو دوه کاسان دی نماز شوی دی غاړي د وټرماس تر اخیره پورې مشکل رانی شي د دوړ به یو بل تر اسکار او وس یو بل ته رښتيو وي ان شاء الله د وټرماس په اخیره پورې خښون طریق مشکل بن پيدا کی بله بسیار تشکر استاد محترم ازيک امروز در صحه زندگی تشریف اوردین و نکات بسیار خوبه همراي ما وبیننداشه ریک ساخته شکور سلام شوشین